دا پیټرول باندې وسوځیدو دا ورو پیټرول ماشين دا باندې پنځار پیټرول څنګه در باندې وځي دا شوول د سیو کار ځکه بس هیڅ کار نه کوي کار نه کوي چې کار نه کوي دا مزدوري نه کوله دیړي دی کورونو کې کورونو کې تعمیر کې او تعمیر کې نه دیړي کوله او په دا شهر باندې دا څومره وخت کې دی دیړي څلور میاشتې وشي څلور میاشتې وشي دا دا ورو ورو بچنه په غړې د تاسو ګورې پوښي نرا سره چې مرسته کړې تاسو پورا باچ د غزګوراله زما مخونه مخړه د ټول شرو سره نه علاج کړې نه دې یو شی هم نشته د دې دا درد څنګه تیر بس ما الله رنو لیدون کو تاسو ګوري چې موږ د یو ناروغ څنګه راغلو ناروغ نه بلکې داسې یو ناروغ چې غریب هم دی په کار مزدوری کې دغه سخت دا وجود دی دا ځان یې وسوځېدو او داسې کورنۍ ورته هم په غاړه ده ترونه تاسو چې وینا لرئ موږ ورور هم ته ویلې لاړم تشویش مه کوئ انشاءالله موږ غوندې ورونه لرئ موږ به خپله منډه تاسو لپاره کوو ته به ژاړه مه ګوره زما مخکې ژاړې بیا زه خفه کېږم ځمه ده ژاړې به نه صحیح ده انشاءالله موږ سره همکاري کوو هیوادوالو ته دې پیغام څه دی ورته ووایه بس هیوادوالو ته مې دغه پیغام دی ور وشکې چا څه شی ما سره علاج وسه کېږي چې علاج مې وشي چې زه دې خپلو بچو ته جوړ شم خپله مزدوري کوم پوه شي لیدونکو الله لوی مهربان ذات دی الله خپل ټول بندگان ګوري چې څوک په څنګه حالت کې ژوند کوي او لیدونکو په دغسې وخت کې الله تعالی زموږ او تاسو امتحان اخلي داسې په دې حالت کې دی او دې ته نوره کورنۍ ټوله ور په غاړه ده داسې ګلالي سره جاله بچي ورته ور په غاړه دي مورکۍ هم تاسو ته دغه خپل پیغام شریک کړ دوی سره داسې دغه کاکا دغه مرسته اړتیا لري داسې مرسته غواړي چې زما علاج وشي او زه خپلې کورنۍ ته بیرته روغ شم او کار وکړم لیدونکو که غواړئ ورسره مرسته وکړئ د ټولنې شمېره مه هېروئ د سکرین په پرده یې ګورئ او ویډیو چې څومره کولی شئ شیر یې کړئ تر څو هغه ورونه پیدا شي چې مرسته کول غواړي او هغوی خبر شي دغه حالت وګوري بس کاکا نن تشویش مه کوه موږ انشاءالله خپله هڅه کوو درته صحیح ده تاسو دا خوشحاله ده انشاءالله لیدونکو په پاک خدای مو سپارم ویډیو شیر کړئ د دې کاکا علاج او د ده لپاره مرسته په تاسې ده راځئ په ګډه یې کورنۍ ته خوشحالي ور په برخه کړو او دوی سره مرسته وکړو د الله